حضور علیہ السلام بیا درې اعمال مختص کړي چې درې اعمال او درې کارونه داسې دي درې شیان داسې چې انسان ته د هغې اجر او د هغې ثواب هغه د مرګ نه بعد هم ملاویږي. په هغه درو اعمالو څیزونو کې یو صدقه جاریه، صدقه جاریه انسان داسې کار په دنیا کې وکړي په خپل ژوند کې چې د مرګ نه بعد هم هغه څیز او هغه کار قایم وي، خلک چې کوم دی په هغې باندې عمل کوي، هغه کار کوي. حدیث پاک کې راځي من سن سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها ومن سن سنة سيئة فله وزرها ووزر من عمل بها. چا چې د نیکۍ یو لار وکړله، یو ښه کار او ښه طریقې وکړله، فله أجرها هغه ته د هغې اجر ثواب هغه ورته ملاویږي. او چا چې بد کار او بده لار وکړه، ویسیانې چې کوم دی وروړو کور ته، ټي وي وروړو، یې سینما جوړه کړله، یې چې کوم دی بله ډمخانه جوړه کړله، یې د غلا یو اقدام کېښودو او خلک یې چې کوم دی په هغې باندې راواړو. یو سړي دی د ګناه دعوت ورکړو، هغې په هغه ګناه کې مبتلا کړو، هغه اوس کوي. د دې ټولو ګناهونو هغه وبال او عذاب چې کوم دی هغه به دی دنیا ایښودونکي او د لاره جوړونکي ته. نو صدقه جاریه دا داسې څیز دی چې د دې عمل اجر انسان ته د مرګ نه بعد هم ملي. یو سړي جومات جوړ، په دې وفات هم شو، دې جومات کې چې څومره خلک عبادتونه کوي، لمونځونه کوي، هغه مړي وي لیکن د دې اجر ملاوي. یو سړي مدرسه جوړه کړله، په دې مدرسه کې چې څومره قال الله قال رسول بیانېږي، تر کم وخت پورې بیانېږي، اجر به ملاوي. او بیا خو د مسجد فضیلت د ټولو نه اوچت. حدیث پاک کې راځي، یو روایت کې راځي چې د مسجد د ځمکه دا تر قیامت پورې د مسجد که هغه ختم هم شي، په هغې باندې مسجد ختم هم شي، څوک پرې لمونځ هم کوي او هغه دیوالونه یې ونړېږي، هغه ځای شار شي، یو عام پټۍ ته جوړ شي، بیا هم دا جومات حسابېږي. نو به هر کیف صدقه جاریه دا یو داسې څیز دی چې د دې عمل اجر هغه نه ختمېږي. موږ لره پکار دی چې کله صدقې کوو نو داسې سوچ کوو چې هغه نه یعنې په ښېګړه باندې راشي، په ښه راشي. داسې صدقه کوو چې هغه د ډېر وخت لپاره زموږ ستا چې کوم دی کارآمد وي، داسې نیمګړې صدقه نه. او بیا په صدقاتو کې خو بهترینه صدقه هغه ده چې هغه د پیغمبر علیه السلام مبارک په طریقه باندې رواج او رسم نه وي، د خلکو ته د ښودنې او د ریاکارۍ دپاره نه وي. دویم شیز هغه علم ينتفع به، هغه علم دی چې هغې نه انسان ته نفع حاصلېږي، هغه علم چې د هغې نه انسان ته نفع حاصلېږي، یعنې علم نافع چې ورته کله چې یو عالم علم او دا علم علم نافع نو د ده نه چې دا علم څومره خورېږي، دا علم به وفات هم شي، دا علم به تر قیامته پورې خورېږي، یو نه یو ته بل نه بل ته، دې عالم ته به د هغې اجر ملاوېږي. څومره امامان تېر شوي دي، ائمه اربعه او دغرنګې صحابه کرام، مجتهدین، محدثین، مفسرین او دا لوی لوی علما چې کتابونه یې لیکلي دي، دا په قبرونو کې پراته دي. خو د دې عملنامې الله نه دي بندې کړې. د عملنامو چې کومې فرشتې دي هغه اوس هم د هغې په ډیوټۍ باندې چې کوم دی قایم دي، هغې اوس هم د هغې نیک اعمال لیکي. دا علم داسې څیز دی. علم په دوه قسمه دی، یو هغه علم دی چې هغه د انسان په ښېګړه راشي، او یو هغه علم دی چې هغه انسان په ښېګړه نه راځي بلکې هغه وبال دی هغه دپاره الله دې د هغې نه وساتي. او هغه علم دی الله زموږ نصیب کړي چې هغه نافع چې زما او ستا په ښه راشي او آخرت کې موږ ته فایده راکړي، او کوم مقامات او کومې مرتبې چې الله مې ورکړي چې هغه زموږ په کار راشي. نو دویم شی هغه علم، د علم قدر کول، د عالم قدر کول او د علماء قدر کول، د علم د مدرسو قدر کول، د علم د کتابونو قدر کول، دا ټولې دې سره تړلې خبرې. یو روایت کې راځي یا عالم شه یا متعلم شه، د دین زده کوونکی شه، او یا خادم شه خدمت کوونکی شه، او بل مو جوړېږي چې هلاک نشي. چا چې د دین خدمت کړې دي یا د علم او د علم والو خدمت یې کړې دي هغه هم الله نه ده. تقریبا په دې مخکیني علماء کې عالم تیر شوی دی، علامه ابن قدامه حنبلي رحمت الله علیه، ډېر لوی عالم دی، د المفتی کتاب مصنف. هغه خپله واقعه ذکر کوي. یو ځل مونږ یو علاقې ته
د کتاب زده کړې دپاره د خوا د مدرسې نه مې دا نظام تعلیم داسې و بس یو استاد سره به یو کتاب وي بل استاد سره یو کتاب دا حساب د کتاب نظام یو استاد له لاړم یو کتاب ورسره ویلو خو موږ سره چې کومه دا سفر خرچه وه نو هغه موږ سره ختمه شو کتاب نیم پاتې دی لا خو سفر خرچه ختمه شوله دا هم ضروریات دي د زندګۍ خوراک سکاک پوشاک دا خو ضروري څیزونه دي دې نه بغیر به علم نه کېږي بس مونږ خپل ملګرو کې سوچ مشوره وکړه چې یاره بس خرچه خو نشته نو بل څه اسباب او سبب څه زموږ نشته په دې سلبو کو چې لاړ شو او دا کتاب ان شاء الله چې کوم دی بیا خرچه به پیدا کړو بیا به راشو دا کتاب به بقایه به وي بسترې کول د جومات نه چې څنګه وروتو جومات مخې ته یو یهودي دوکان هغه یهودي एकदम दुकान وروته او ورته چې طالبانو څه کوي چې سبق هم خلاص شو وګورئ سبق هم خلاص نه دی خرچه را سره خلاص شو او زه بیا به خرچه ورول ان شاء الله بیا به د کتاب درځو دا کتاب به بیا پوره کړو یا غلطه چې دا شروع کې تفصیلات تاسو زمو چې تاسو له خرچه لګي د دې دکان نوړې دال بیتی څه لګي د دې نوړې او زه به در پسې لیکم چې کله تاسو لار چې کلی ترقه دی نه به مال بیا یا هغه داسې چل وکړ جمعه ته دغه د وجه نه رالو ملګرو خپلو کې وي چې یاره دا یهودي سړی دی مسلمان هم نه دی نو به ته یو ست وکړو غیر خوشحاله کې خدای نه ورته هدایت وکړي او موږ په دې ښه نه ښکارو چې ساتو موږ به لاړ شو سبا سهار بیا جومات ته وګورو هغه یهودي بیا راغی او غوسه شانتو چې تاسو ګوره یو ځل ما خبره وکړو بیا د دې موجود روان شول موږ چې سړی په خپله اراده نه کلک ولاړ دا چې دې اصرار کوي نو سیسار موږ ایسار هغه نه به هم سیسته لګېدل راغوښتل په خوشحالۍ او په خلوص سره به یې راغلل بعضې دوکاندار سړی خرڅ وکړو هغه ورته دندې راچولي که نه مجبور وي بعضې وخت کې امکان هم نه چې پوره خوړې بهر کې هغه ډېر په اخلاص موږ له هغه سودا برابر سبق خلاص شو کتاب ختم شو کور ته راغلو هغه پیسې موږ ورولېږلې سفر باندې تل هغه علاقې ته موږ غلبه کړو لیکن ډېر وخت بعد الله جل شانه توفیق راوست توفیق راکړه حج له لاړو دغه په قدمه حج له لاړو اوس د حج په دوران کې موږ طواف کوو د بیت الله شریف نه چې داسې مانوس غوندې اواز هم وغږېده داسې اواز چې مخکې موږ چېرته اورېدلې ده ډېرې خبرې اترې مو سره شوي موږ چې هغه اواز تکل وکړو نو یو کتل یو بوډا دی او یو بوډۍ زنانه ورسره ده او لګیا دی طواف کوي خو چې موږ داسې په ډېر غور سره وکتل نو هغه یهودي دوکاندار بابا موږ حیران شو چې دا خو یهودي و دا څنګه چل دی مسلمان شوی کم ټایم تېر و دی حج نه څنګه راغی دونه لوی توفیق الله ورکړ بهر کې هفته وخت خلاص کړو ورسره ملاقات وکړو موږ یې نه پېژندلو موږ ورته وایي چې بابا موږ هغه طالبانو چې ستاسو مدرسې کې سبق و ستاسو جومات خو تا نه تپوس کړو دا قصه راته بیان کړه تاسې د اسلام نه مسلمان تا له خو ډېر دعوتونه موږ هم درکړل دغه بابا ورته وایي چې کله تاسو د مدرسې نه لاړئ د جومات نه ووتئ سبق هم خلاص شو په همغه شپه باندې حضور علیه السلام ما له خوب کې راغی اوس خوب کې وینم چې زه په خپل کور کې ناست یم او زموږ په کور کې ورڼا شو وایي چې دروازې ته مې وکتل د دواړو جهانو سردار ته په کور رادننه شو وایي زه ورپاڅېدم الله جل شانه زما زړه کې محبت پیدا کړه وایي زه ورمنډه مې وکړه ورغلم پیغمبر علیه السلام ماله کلکه غاړه راکړه او یې راته وایي چې زما د مېلمنو د خدمت کړې دی الله د ضلالت او د ګمراهۍ او د کفر د تیارونو ویستلې رڼا سهار چې راپاڅېدم وایي ته خو هغه یهودي بیا نه زما د زړه دنیا بدله وه د زړه کیفیات مې بدل و مخکې مې د اسلام سره نفرت و د پیغمبر سره مې بغض و اوس مې محبت دی د اسلام سره د پیغمبر سره مې مینه ده وایي ما چې سوچ وکړو د کور په ماحول باندې زما په ښځه کې هم آثار بدل د هغې کیفیات هم بدل زما بچي هم بدل ما ته ښکارېدل ما ټول کېنول چې دا تاسو څنګه چل دی دا حالات ټول بدل دی کو بیا هغې راته چې مونږ بېګا خوب لیدل ما چې کوم خوب لیدلی و زما بیبي هم هغه خوب لیدل زما هر یو بچي هم هغه خوب لیدل ای بس ټول مې د لاس ونیول او جومات ته مې راوست استاد ته مې کېنول چې کوم استاد سره تاسو کتاب ویلی او هغه ته مې وویل چې یاره مونږ اسلام وړو مسلمانان هم که کلمه راته
د علم او د طالب د خدمت په برکت باندې الله پاک يهودي خاندان ته اسلام علم ورکوټي سیز نه دی ورکو علم ډېر دولت ډېر دولت او د دې قدر به انسان ته ال ورشي چې کله د میدان محشر اوري کنا میدان محشر برباد او هر سړی نفسي نفسي او دې عالم ته الله جل شانه وي ودرېږي په خپل ځای ته ما دې لپاره نه ګلا کړي نه به عالم کړي چې د وزانه جنت ته جو خلق بچ کم دي رسته کړي ته ټول چې کم ستا مقتدیان دي کم ستا هغه خلق دي چې تاسو سره محبت کو تاسو سره په علم کې تعاون کړي دي تاسو سره اخلاص کړي دي هغه سره جنت الله جل شانه ول د دې بقا یو حدیث کې راځي یو عالم په دستور برابر کړي جنت دستور برابر نو دې څه علم نافع علم نافع دا ډېر بهتري شي الله دې موږ ته نصیب علم د الله د معرفت نوم د انسان ته الله معرفت او پہچان حاصل شي ودا علم نافع دریم نمبر 6 ولد صالح يدعو له نیک اولاد دي چې کله د انسان اولاد نیک وي نو کدی لالم شي الله جل شانه د عمل نه من بندي د بچو دعاګانې د بچو اعمال صدقات او منزونه دغه کې چې کوم دي روجي او د قران تلاوتونه ذکرونه د ټولو اجر د پلار په عمل نه کې لیکل کیږي د پلار عمل نه بندي کیږي نو نیک اولاد دم صدقه جاري لما جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کتاب د شرح الصدور هغه واقعا لیکي یو بزرګ یو قبرستان باندې تیرې صاحب کشف کرامت چې ته موږ یې در اولیاء حق الله جل شانه اولیاء ته بعض اولیاء ته کشف ورکړي د کرامات خاوند دي ګرځي د موږ ډېر اکابرین دیوبند ډېر مشران بزرګان هغه د کرامت او د کشف خاوندان ګرځېدلي دي چې په هغه کې یو مشهور امام الاولیاء امام احمد لاهوري رحمۃ اللہ علیہ نو هغه بزرګ هغه عالم هغه چې کوم دی صاحب کشف کرامت لګي الله جل شانه د قبرستان تمام مناظر ټول اخیرا هغه الله جل شانه د چې کوم دی مخامخ ټول مړي ارواح او روحونه وتخکاری سګوري چې هر مړي لګیا دي دا نینی نیوی نینی د دې عمر دانی دی وغیرہ پټي یو ځای سره چې کوم دی په سمبالي خو یو سړی په قبر کې دا سناس درې سپینګری چې هغه عمل لکه هغه نینی نه راوړي په ځای نه سره خوشاله دی بوزر هغه ته پوسو کوي دا خلک څه کوي او څه کوي دا خلک سره غونډي هغه عالم هغه بوزر هغه بابا وته وي سپینګری چې دا نیک اعمال دي په دې قبرستان خلک تیریږي سو کول وي سو الحمد وي سو قلوب شریف وي سو اشنا سجود کې دعا او د اخلاص کی الله جل شانه هغه اعمال او ثوابونه دي توکل په قبرستان چې تیریږي بندا وکړه چې مشروع دعا وي السلام علیکم یا اهل القبور يغفر الله لنا ولكم وانتم سلفنا ونحن بالاثر دا دعاګانې بالبکار او سورۃ فاتحه ویل پکار دي سورۃ اخلاص ویل پکار دي او پس لکه د هغه ثوابونه ټول وړو د بخل پکار او دعا دې ته پکار د آداب سره ته باندې سړی په چمچه کې ناشتي او چې په قبر تیری کې دایره موجود کې داسې سوي هم ناس راسود کې عادت کې مخلص راځي دا دعا نه ده دعا د عاجزۍ نوم دی او دا نه کې انکسارې نوم دی نو دغه ته چې کوم دی دعا به دي بهر کې هغه بوزر ته الله جل شانه د قبر حالات برابر هغه بابا وته چیرې دا ټول چې کوم نصر غوډي د نیک اعمال دی په قبرستان خلک تیری کې د نیک اعمال له پدې کې بابا ته چې تو ور سره راو وته زما یو زوی حافظ قرآن دی او روزانه یو قرآن په مسجد کې کوم دی هغه ایصال ثواب کوي په زما اجر او ثواب ډیر ستاسو بچی کوم ځکه وي یہ پلاکی بازار کې دکان دی د حلوا او په هغه کې زما د زوی دکان دی چې کله ابوذر د دې واپس کړه لاړ دغه دکاندار تر چې کوم دا دکان په طرف کې وته تلاش کوي هغه دکان ته ورغی هغه کې سګوري او سړی دی خسته مزیدار غیره دا او دا شون دی را پیسې وی لګیا او خلق الالوام ورکی چا د رسول کو چا د دور کو چا د دور دې ته پوسو کو وي تر سکار کې وتی دا حلوا کا وې دا کله دې رب دا سبه ورته دا قرآن تلاوت بخا نو دوره سوره تلاوت کې یو قرآن دوره دې ختم وې تر چا بچي د پلان کې او پلان سکار په پلان وفات شي وی بچی دا تلاوت جو کې نو پدې سره پاره دا وي دا خپل پلان پسې ایصال ثواب په چې واقعي دا خبر سیده ډیر وخت شو دا بزرګ په دا قبرستان یو ځل بیا تیرې په قبرستان تیرې دوست الله جل شانه د قبر حالات بیا منکشف
چې وی قتل ابابا پنډي وي هغه سيزان نه غونډي او قبرو ولا پنډي وي راو د دې بیا ته پوښتنه کوي چې بابا دې دل دا ولې تم منډي وخی اثر غونډي ولې بابا بچي دې نه را لګي اوس ورته وی هغه بچي وفات شو هغه وفات شوی دی او کومه سلسله چې ما پسې جاری وه هغه اوس زه محتاج یم دې موټرو اعمالو ته زه به کوم ورونو نیک بچي نیک اولاد دا صدقه جاریه ده او دې چې کوم اعمال کوي دي کې د پلار سي الله جل شانه کې د پلار په عمل نامه کې ولیکي په دې وجه باندې موږ پکار دي چې د بچو خوشته تربیت وکړو او د بچو تربیت پرې مور ته دې د وجه د جبت نسبت مور ته کېږي وي د مورانه جبت حالانکه پلاری پښتون نیموري پښتون د بلکې نسبت مور ته کوي ولی هر چا ته پته را چې بچي کنځل لکین د مور نظر او بچي چې خو نام زده کوي د مور نظر په دې وجه بیا ټول پکار چې هغه د بچو خوشته تربیت وکړي